السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. اتم درس دوهمه برخه ده. عنوان د نیمه انعطاف منونکي اسمونو چې په عربي کې الممنوع من الصرف ورته وایي پیژندنه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. انا انزلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون. سورة یوسف دوهم نمبر آیات ده. ترجمه یې داسې ده: بېشکه موږ قرآن په عربي ژبه نازل کړ چې تاسې پوه شئ او عقل وکاروئ. نو انشاءالله زموږ او ستاسې هدف دا ده چې عربي ژبه زده کوو، په خپله ژبه یې زده کوو، په څه خاطر چې دا د قرآن ژبه ده. نو زموږ او ستاسې هدف دا ده کله چې موږ تلاوت کوو په معنا یې پوه سو، کله چې لمانځه ته درېږو د لمانځه په معنا پوه سو. نو موږ اکثریت لمونځ کوو ولې په معنا یې نه پوهېږو، که تلاوت هم کوو په معنا یې نه پوهېږو. هدف مو دا یې چې ما نن 2 جزه وویل، 3 جزه وویل، 4 جزه وویل. کله چې لمانځه ته ودرېږو لمانځه په معنا هېڅ نه پوهېږو، هغه 10 سورې مو له یاده کړي دي، ترجمه مو میخانیکي زده کړې ده. نو انشاءالله که چیرې دا برنامه پای ته ورسوي تاسې به وکولی شئ چې د قرآن په ترجمه پوه شئ او کله چې لمانځه ته درېږئ د لمانځه په معنا به پوه شئ. نننۍ موخې مو څه دي؟ نیمه انعطاف منونکي اسم څه ته وایي؟ د نیمه انعطاف منونکي اسمونو لکه الممنوع من الصرف په عربي کې ورته وایي. نښې څه دي؟ څه وخت نیمه انعطاف منونکي اسمونه یعنی ممنوع من الصرف په عربي کې ورته وایي وي. راځئ بل سلایډ ته ځو. نیمه انعطاف منونکي اسم څه ته وایي؟ هغه اسم چې تنوین ویني، تنوین نه اخلي. تنوین په څه معنا؟ دمتین 2 دانې، پیکه 2 دانې، زوره 2 دانې، زیر اسم ورته وایي. دمتین، فتحتین، کسرتین نه اخلي. بل کسره نه اخلي چې موږ تاسې ورته وایي زیر. دا 2 حالتونه په نیمه انعطاف منونکي اسم کې نه وي. په عربي کې ورته الممنوع من الصرف وایي. که راځم دلته مو ووایي چې تنوین نه اخلي او چې کسره نه اخلي. که رفع حالت مو ووایي چې رفع څه ته وایي؟ دمې ته ورته وایي او موږ تاسې ورته پیک وایو. نو کله چې تنوین نه اخلي نو زه ابراهیم ته چې نشته کوم دلته نشته کوم ابراهیمو. ولې ابراهیمو نشته کوم؟ ابراهیمو چې دمه وظیفه څه ده؟ رفع ده. رفع څه معنا؟ فاعل ده، کوونکی د کار ده. راځم نصب ده. نصب څه ده؟ مفعول ده چې د عمل په اړه معلومات درکوي. نو ابراهیم ته به زه چې نشته کوم موږ تاسې ورته وایي زور او فتحه. بل راځم جر ته. جر خو موږ تاسې ورته وایي چې زیر ده، خو دلته موږ ته وایي چې دا نیمه انعطاف منونکي اسم کسره نه اخلي. نو دلته شی ورته ولیکم چې کسره نه اخلي. دا هم شی ده، دلته موږ ته نشته کومه زور یعنی فتحه. نیمه انعطاف منونکي اسم څو حالته لري؟ دمه او فتحه. راځئ بل سلایډ ته ولاړ شو. نیمه انعطاف منونکي اسمونه نښې یې څه دي؟ لکه په تیر سلایډ کې مې وویل. اولین نښه یې دا ده چې موږ تاسې رفع څه ته وایي؟ کوونکی د کار ته وایي او عربي کې ورته دمه وایي چې موږ تاسې څه شی ورته وایي؟ پیک ورته وایو. او نصب څه ته وایي؟ مفعول ته وایي. مفعول وظیفه یې څه ده چې تا ته د عمل په اړه معلومات درکوي. په عربي کې فتحه ورته وایي، موږ تاسې زور ورته وایو زور. جر څه ته وایي؟ جر هم فتحې ته وایي. یعنی دا 3 حالته لري لکه تیر سلایډ کې چې ما وویل. جر څه ده؟ کسره نه قبلوي. نو کسره نه قبلوي دلته څه ده؟ بیا هم جر حالت هم څه ده؟ زور اخلي. نو دلته راځم که چیرې موږ نوم ولرو یوسف، څنګه رفع حالت څه ده؟ پیک ورکړم. دا څه ده؟ دمه. یوسفو. نصب حالت ته راځم. نصب حالت موږ څه ووایي چې فتحه ده. دلته څه ورکوم؟ فتحه ورکوم. ولې فتحه ته نه ورکوم چې هلته مو وایي چې تنوین نه اخلي. جر حالت. جر حالت څه اوس موږ په لومړي درسو کې وویل، هغه ته موږ زیر ویل. ولې دلته ویلي دي چې دا نه تنوین اخلي او نه کسره اخلي. نو دا د جر حالت هم څه ده؟ فتحه اخلي. د جر حالت هم څه اخلي؟ فتحه. راځئ بل سلایډ ته ځو. څو وخت نیمه انعطاف منونکي اسمونه وي؟ یعنی څنګه موږ مشخصولی شو؟ په 2 حالتو کې نیمه انعطاف منونکي اسمونه وي. د ځایونو نومونه لکه مکه، ویني مکتو. دمه ویني دلته دمه. د رفع حالت څه ده؟ مکتو. نصب حالت څه ده؟ مکته. تنوین نه ده اخیستی. د جر حالت څه ده؟ مکته. موږ په لومړي سلایډ کې وایي چې نیمه انعطاف منونکي اسمونه تنوین نه اخلي او کسره نه اخلي. دلته ویني د رفع حالت مکتو، د نصب حالت مکته، د جر حالت مکته. او بل په کوم حالت کې یعنی څو وخت نیمه انعطاف منونکي اسمونه وي؟ غیر عربي نومونه. هغه نومونه چې عربي نه وي نو موږ هغه ته څه وایي؟ نیمه انعطاف منونکي وایي. رفع حالت څه ده؟ چې ما وایي فاعل ده، کوونکی د کار ده. ابراهیمو. نصب حالت څه ده؟ ابراهیمه. جر حالت څه ده؟ ابراهیم. آیا تاسو دلته ولیدل چې تنوین هم ولیدل؟ نه، تنوین نه قبلوي. دوام په جر حالت کې هم فتحه ده، کسره نه. راځئ بل سلایډ ته ځو. د نیمه انعطاف منونکي اسمونه پیژندنه. دغه د حدیث پر بنسټ چې د حدیث نمبر د 300
یو شپېته څلور پیغمبران عرب وو او نور ټول غیر عرب وو. هغوی دا دي: حضرت محمد صلی الله علیه وسلم، حضرت صالح علیه السلام، حضرت هود علیه السلام، حضرت شعیب علیه السلام. دا بشپړ انعطاف منونکي اسمونه دي. که د مسلم په جدول کې دا نومونه کې د رفع حالت چی راځي؟ محمدون. د نصب حالت چی راځي؟ محمدن. د جر حالت چی راځي؟ محمدین. که صالح علیه السلام د مسلم په جدول کې نومي کېدو د رفع حالت چی راځي؟ صالحون. د نصب حالت چی راځي؟ صالحن. د جر حالت چی راځي؟ صالحین. هود علیه السلام همداسې د رفع حالت چی راځي؟ هودون. د نصب حالت چی راځي؟ هودن. د جر حالت چی راځي؟ هودن. شعیب علیه السلام ته راځم. شعیبون رفع حالتي، شعیبن د نصب حالتي، شعیبین د جر حالتي. نو دا څلور پیغمبران په قرآن کې دي چې دا عربو، او نور باقی پیغمبران چې په قرآن کریم کې راځي هغه غیر عربو. نو غیر عرب نومونه موږ هغو ته نیمه انعطاف منونکي اسمونه وایي. راځئ دې سلاید کې وګورو. موږ په تېر سلاید کې وایي چې څو وخت نیمه انعطاف منونکي اسمونه وي. یو د غیر عرب نومونه، بل د ځای نومونه. که افغانستان د ځای نوم ده، دلته ورته شی ورته ولیکمه. د رفع حالت شی د موږ وایي چې نیمه انعطاف منونکي تنوین نه مني، نو رفع حالت تناد شی ورته ولیکم. یو دانه دمه دلته به وینئ، دلته به ورته ولیکم افغانستانو. نصب حالت راځمه چی راځي؟ موږ ورته وایي چې افغانستان فتحه واسطه جر حالت. جر حالت چې موږ په لومړي درسو کې ویلي وو، نو دلته چی راځي؟ کسره نه اخلي، نو د کسرې په ځای چی ده؟ فتحه. دلته راځمه نوم ده فاطمه، نو رفع حالت چی ده؟ فاطمه تو. نصب حالت چی ده؟ فاطمه ته. جرب حالت چی ده؟ فاطمه ته. دلته راځم چی ده؟ مدینه. چې مدینه په عربي کې شی ورته ښار ته وایي، نو رفع حالت چی؟ مدینه تو. نصب حالت چی راځي؟ مدینه ته. جر حالت چی راځي؟ مدینه ته. ولی چې موږ وایي چې نیمه انعطاف منونکي اسمونه، مدینه د ځای نوم ده، افغانستان د ځای نوم ده، او غیر عربي نومونه چې دلته فاطمه تو راغله، فاطمه ته، فاطمه ته. نیمه انعطاف منونکي اسمونه تنوین نه اخلي او کسره نه. یادونې زموږ درس د قرآن کریم آیاتونو ګرامري تحلیل ده. وخت به هر ورځ له 5 تر 10 دقیقو پورې وي. منبع به قرآن کریم وي. ټولې یادونې او پوښتنې په کومنټ کې راته ولیکئ. د نننۍ درس لنډیز: نیمه انعطاف منونکي اسم څه ته وایي؟ دا مو وپېژندل. نیمه انعطاف منونکي اسمونه چې په عربي کې الممنوع من الصرف ورته وایي، نښې یې څه دي چې وپېژندل. دریم، څو وخت نیمه انعطاف منونکي اسمونه وي چې 2 ډوله دي چې هغه مو وپېژندل چې یو د غیر عربي نومونو لپاره استعمالیږي او دوهم د ځایونو نومونو. نننۍ درس همدلته پای ته ورسېد. په دعاو کې مه هېروئ. تاسو ته ښه وخت غواړم. خدای پامان.